خبرا ګور مسکو وکي جا ها اکشن اكشن او شيت چاكا ستاتي چكي يا رامي تو زما دو تينا وري وري گورا وري تينا اوس تي خير نشتا چ پنجرا ش گل دسي بو بي چته ماش فيزا چاكا ليكيو سي ها ها و دل ورگا دل ورگا ها او ها يا چكا اوكي كاميرا اكشن اتا سو د زون سما شما جو کړی دي سوک ته سترګ نشي پټولې اكشن سوګ درسترګ نشي پټولې نه دتا ځوان سما شومان نه کړی دي اکشن دتا سو د ځان سما شومان جوړ کړی سوګ درسترګ نشي پټولې ا اکشن چګا چګا ستاسو د ځان چګی راځه ګا وو د ځان سما شومان جوړ کړی سوګ درسترګ نشي پټولې اوکي په تاسو یو درې ښه چګه او دغه چګه شابه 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 ګولا خو خپل ګور مسکو وکي چې ها اکشن او دغه ستاسو ته تر افیشو زما نه شي راځي شابه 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 دغه کی ز او سوای 1 دا وای بیا چکا نظر سے ٹکٹ اچھا دوا سمرو والا وی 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 ایکشن او شٹ چکا ستاتی تو چکی رہا رہا لیتو زمان کو تینا رہا وی وی گورا رہا وی تینا اس تی خیر نشتا چی پنجرا ش گل دسی بو بی اچھا دے مچ فیزا چکا ایکا